افسانې ښکاری داس دستور د زمانې ښکاری مستیارونه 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 افسانې ښکاری داس دستور د زمانې ښکاری زمایا دی هغه ناز او ادا کلا گلې او کلا هسې پخلا کلا جڑا کلا پبڑکا خندا زمانه ستیرانه اختاری دست دستور د زمانه اختاری فرقت و پریشان او ما هر وقت بروک دو پلزان او ما خرا تیاد شی سرگردان او ما استا خبری بحانی اخکاری داس دستور د زمانی اخکاری اب وصال کی بن شغم دیوا ہر غم میں ہیرو عجیب غم دیوا ہر گڑے والا زغم دیوا اس وقت دے نخانے اخکاری داس دستور زمانے اخکاری اس دیارو افسانه ښکاری داس دستور د زمانه